سلام ملګرو، دا هم د اډموب اکاونټ جوړولو طریقه ده او د هر څه نه مخکې به راشئ کروم براوزر ته. کروم براوزر سرچ بار کې به لیکئ admob.com. admob.com ولیکئ، یو پیج را خلاصیږي. شانتې ورته صبر وکړئ. ګورئ ملګرو، تاسو نه ایمیل غواړئ، تاسو به هلته ایمیل ورکړئ. ایمیل پسې پاسپورټ دی. زما اول نه ایمیل ثبت شوی، اوس مستقیما لاړو او تاسو ایمیل ورکوئ، بیا پاسپورټ. سمه ده. ایمیل ویډیو خو هم داسې هم درته جوړ شوی و، کولی شئ په دې چینل کې وګورئ که دا چا ایمیل نه وي. دلته لږ ورته صبر وکړئ، یو څه کوېشن درنه کوي، هغې څخه وروسته کریکټ کېږي. ګورئ ملګرو، دلته راځي وایي سلیکټ کنټري. دلته به موږ خپل هیواد افغانستان انتخابوو. ټایم زون کې به کابل. سمه ده. او دلته سلیکټ کرنسي، دلته به ډالر انتخابوئ. هغې څخه وروسته I have read the agree په دې به کلیک کړئ. کریټ اډموب اکاونټ باندې به بیا ورسته کلیک کړئ. کوشش کوم چې دا ویډیو لږ را لنډه کړم. هغې څخه وروسته د ټولو باندې به یس باندې دا به ټول آن کوئ. کنټینیو ټو اډموب باندې به کلیک کوئ. سمه ده. لږ صبر ورته وکړئ. نو زموږ اډموب اکاونټ اوس کریټ کېږي، جوړېږي. لږ شانتې ورته صبر وکړئ. ګورئ ملګرو، د هغې څخه وروسته بیا په دغې ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوو او دلته یو نوی اپ اډ کوو. نو باندې کلیک کوو او د اپ نوم ورکوو. مثال اډموب که تاسو هر یو نوم ورکړئ، بیا انډرویډ به انتخاب کړئ. پکې انډرویډ او اډ باندې به کلیک کړئ. اډ باندې به کلیک کړئ. هغې څخه نیکسټ کریټ اډموب موږ دلته اوس بینر یې لګوو او بینر باندې سلیکټ کوو. دې ته یو نوم ورکوو بینر. هغې څخه وروسته کریټ اډموب باندې کلیک کوو. بینر وشو او همدارنګه یوزر سټیل به هم تاسو وکړئ. خالي سلیپ باندې کلیک کوئ او اډ کېږي. او بیا تاسو چې انټرست فیل کوئ په دې کریټ نه د ریوډ باندې کلیک کوئ. اوس موږ ډون باندې کلیک کوو چې ویډیو بیا لږ زیاتېږي. ګورئ موږ سره وشو او انټرست فیل بیا په دې سلیکټ باندې کلیک کوو. دې ته هم یو نوم ورکوو انټرست فیل او بیا کریټ اډموب باندې کلیک کوو. سمه ده. ګورئ ملګرو چې دا دواړه وشو. هغې څخه وروسته به هم مینو ته راشئ. هم مینو، دا هم مینو دی. سمه ده. خپل پیمانټ ډیټیل به ورکړئ چې دا پوسټمانۍ ته کوډ راځي. بیا ستاسو اکاونټ رجسټر کېږي. کله چې ستاسو روپۍ $10 شي، بیا هغه ځای نه پین کوډ را سینډ کوي. تاسو خپل ځای پته هر څه صحیح ورکړئ. ګورئ اډ پیمانټ انفو په دې به کلیک کوئ. سمه ده. دلته څه معلومات غواړي، د پوسټمانۍ ادرس هر څه به پکې ورکړئ. که چیرې تاسو خپل ادرس ورنه کړئ نو ستاسو بیا موږ درته ګروپ سافټویر یا بل جوړ کړو، بیا کار نه کوي درته. ګوره نیم کې به خپل نوم ورکړئ.
نیم کې سمه ده ما ورته لیکلی اډموب خان ادرس لاین کې به ورکړي چا کوم ځای هستې زه ورته ننګرهار ورکوم ننګرهار ادرس لاین 2 کې ورته زه جلال آباد ورکوم سمه ده جلال آباد ورورو غلطي پکې راځي خالي تاسو ته ښیم دې کې هم جلال آباد ورکوم څنګه چل دی اجمله هغې څخه وروسته پوسټال کوډ کې به ورته تاسو کوډ ورکوي د بانک د پوست خانې کوډ به پیدا کوي د جلال آباد 2601 دی او سبمټ باندې به کلیک کړئ سبمټ ګورئ ملګرو دا اوس یو څو هفتې وروسته تاسو ته پین کوډ راځي بیا څونه پیسې چې ګټئ $100 څخه وروسته کولی شي بانک ته یې ولېږئ ګورئ ملګرو د هغې څخه وروسته موږ ته یور ارنینګ ښایي چې څونه پیسې هم ګټلي هر میاشت د 21 تاریخ باندې زموږ پیسې دلته راځي چې کله 100 ته ورسي بیا کولی شو خپل بانک اکاونټ ته ولیږو سمه ده چې کله زموږ اکاونټ ته پین کوډ راغی چې کله هم خپل اکاونټ ویریفای کړو یو څو هفتې وروسته پوسټخانې نه پوښتنه کوي چې کوډ راغلی او که نه ګوګل اډسنس کوډ ورته وایي او بیرته اوس هم مینو ته راځو او زموږ اکاونټ څو ساعته وروسته صحیح کېږي بیا کولی شي خپل بینر ولیږئ په خپل ګروپ کې ځان اډ کوئ خوښه که ځاني اپلیکیشن جوړوئ زه نور ویډیوګانې درته جوړوم چې څنګه پکې کار وکړو او د بینر لیږلو لپاره تاسو وایي ټینکس فار یور انفارمیشن او د بینر لیږلو لپاره چې کوم اپ هم اډ کړی را به شي دلته اپ ته او اپ به سلیکټ کړئ که نوی جوړوئ خو اسانه دی هغه چې دلته همدا کله سلیکټ کړه سمه ده لږ صبر ورته وکړئ ګورئ دا لږ وخت نیسي لږ هغې څخه وروسته دغه باندې کلیک کړئ راشي اډیونوټ ګورئ چې دې اپلیکیشن څخه هم څونه ګټلي ټول درته دغسې ښایي یسټرډے او ټوډے او اډیونوټ ته راشئ چې کله اډیونوټ ته راغلی په دغې باندې کاپي کېږي ګوره اولنی بینر دی دویمې انټرسټیل دی په دغې باندې چې کلیک دا را کاپي کېږي دغه یو باندې او مننه چینل سبسکریب کړئ ستاسو ویډیو کتو ډېره مننه او خپل آی ډي جوړ کړئ او بیا بینر ولېږئ موږ ته یا به ځاني اپلیکیشن یا به ګروپ کې هم اډ کړو مننه